बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر واجد هاشمي په فاینانس باندې زموږ ویډیو شروع دي تاسو ته ما ویلي چې کم ضروری فیچر پر راځي هغه به تاسو سره ټایم ټو ټایم شیر کوم نو تر اوسه پورې به ما 15 ویډیوګانې اپلوډ کړي دي نن 14 نمبر ویډیو دا نو راځي اکچولی نن چې کوم ټاپک ته زاغه مان تاسو په کومه ګوري ک تاسو کتلی نو منګه تر اوسه پورې سکو منګه په بایننس کې چې کله ډالر یالو چاته ریکوست وکړو هغه ځینه هغه موږ ته ډالر راولېږي صحیح ده نو موږ ورته پیسې ولېږو هغه موږ ته ډالر راولېږي یا موږ خرڅو نو موږ ورته ریکوست وکړو هغه موږ ته راغړي پیسې راولېږي موږ ورته خپل ډالر ولېږو په بایننس کې زموږ دا آپشن دی صحیح ده اوس دا کم کسان چې هلته ناست دي او د خرڅول او اخیستل کوي دې ته موږ مرچنټ وایو په بایننس کې ټیک ده مرچنټ دی نو موږ به داسې مرچنټ به موږ څنګه جوړېږو او داسې کنډیشن دي نو په دې به زه پوه کوم نن چې موږ خپل ایډ څنګه لګو موږ به خپل ډالر په خپل څنګه خرڅو او خپل مرزي ریټ بوله څنګه ورکو صحیح ده نو دا غي لپاره ګوره اولنۍ خبرې دا چې تاسو اکاونټ ویریفاید دي تاسو ایډریس ویریفاید دي باغې بوزو سو مال ته پوهه نو دا شیزونه به لازمي دي ګوره د ټول نول به تاسو کې سره ډالر به کم ځای کې هغه ته ولاړ شي صحیح شو ډالر ته ولاړ شي تاسو به 100 ډالر دین واړوي دا خبر ځان ته یاد ساتئ چې 100 ډالر نه کمی موږ نه خرڅولای شو او نه اغستې شو ګوره موږ سکه موږ 100 ډالر خرڅو زه اوس خپل 100 ډالر خرڅوم لکه تاسو اخلي یا خرڅوي ګوره تاسو به څه کوي د دې څنګه نو ګوره دلته کې بس د فیوچر نه زه خپل 100 ډالر اړوم نو زه چې 100 ته زما د فیوچر نو واړو صحیح شو 100 ته ما واړولې اوس د دې څنګه 100 لاړې 121 وي نو 100 پاتې شوې اوس به زه والټ ته راشم او په والټ کې به زه په ټرانسفر باندې کلیک کوم کو زه په فنډینګ کې یم او په سپاټ کې یم صحیح ده خو په فنډینګ کې صحیح ده زه فنډینګ کې کلیک کوم دلته نو یو اس ډي ټي سلیکټ کوم بیا له سپاټ کې زما سره اوس 100 ډالر دي نو هغه به زه فنډینګ ته راوړم فنډینګ ته راوختو صحیح شو اوس تا کار څه وشو چې ته دا خرڅې څنګه نو عام یې موږ څنګه خرڅو هغه راته وایم عام چې موږ خرڅو موږ دې کې طرف چې الو دلته بای کیو او چې سیل کوي نو به دې سیل کیو او دلته به کس ناس اوس په هغه ته ولېږو ګوره دلته به یې ولېږو نو دی مال سکي واخلي خو د دیو خپل ریټونه دي تاسو یې نه دی چې زه په 3,50,000 روپونه کم نه اخلم مطلب چې سر 2 ډالر یې زه اخلم دی وایي زه 3 لاک نه کم نه اخلم نو دیو ته چې خطه موږ زو موږ ته ډېرې ارزانه شوي که څه خیالي نو تاسو یو آپشن دلته بل وخېما دلته کې فلټر آپشن دی فلټر آپشن کې چې تاسو راشي اونلی شو ایډز فرام مرچنټس وای د مرچنټ ایډز تاسو ته به صرف شو کیږي موږ وایي نه موږ ته ټول شو کیږي ګور اوس په لږ ګران شي ریټ 208.9 ته ورسېدی نه 208.9 ته ورسېدی ریسټریکټډ دی در باندې نه دا دی دا مرچنټ داسې دي کنه ګوره مرچنټ دا اولنی چې کوم موږ ته خو دا ویریفاید مرچنټ دی د بایننس دا زموږ اکاونټ په 2019 کې دا 19 20 کې دیو پری اکاونټونه جوړول ټیک ده نو وس چې کوم نوې پالیسی د 2022 نو هغه چې دیو جوړه تقریبا څه پاکستاني 14 لک روپۍ په راځي نو دا زموږ د وس نه وته دا یعنی که څوک مرچنټ اکاونټ جوړای نو تاسو په لو لیول باندې لکه مطلب دا کم لوکل کسان چې دیو مرچنټ دی دا وس دا ما چې تاسو کوم شو کړل دا لوکل کسان دي خو دیو کنډیشن دا ده چې دیو څه کوي دیو ایډریس د دیو ویریفیکیشن د ارس سره پوره ای صحیح ده نو زما د اکاونټ د ارس سره پوره دي زه تاسو نن چل خېما چې تاسو خپل څنګه پوره کوی او څنګه به تاسو ایډ لګوي نو د دې څنګه خدا مرچنټ ما بند کو صحیح شو ځان چې ما تر ټولو خایا دا صحیح شو دا ورنه اپشن دا صحیح کو اوس تاسو بایننس بدی سی لکه زما را چې څنګه دی نو موږ به ایډ بدی کې څنګه لګاو نو دا غي چل راته ځخه ما ګوره دې کار به وکړي دی بر دا درې ډاټونه نه بدی به کلیک کړئ دا آپشنونه رالو پیمنٹ میتھډز اینڈ آرډر هیستري P2P هیلپ سنټر P2P یوزر سنټر ایډ شیرینګ کوډ او اخیرنه نو او دویمه اخیرنه چې دی کنه هغه دی سو ایڈورټایزمنٹ موډ په دې باندې به کلیک کړئ ایڈورټایزمنٹ موډ تاسو وي ته ایڈورټایزمنٹ موډ تا وړي زم چاو کنفرم کا واوختم ګور لاندې دی یو نوې فیچرز راغی وختي پکې نو دا زه چې کړه هوم راغی آرډر راغی ایډ راغی او پروفایل راغی ګور تاسو پروفایل باندې کلیک کړئ دا زما پروفایل دی پروفایل باندې زه کلیک کوم کنه دا دې ماته شو کوی و استا دونه ټریډز شوی دی او استاد بردا چې کی ایمیل چې دی و استا ویریفاید دی استا اس ام اس چې دی ویریفاید دی کی وای سی چې دی هغه ویریفاید دی او استا ایډریس ویریفاید دی نو ته ویریفاید سیلر دی صحیح ده اوس به سو کوم زبا ایډ لګوم زبا ایډ دلته لګوم دا ایډ نه ایډز دې باندې کلیک کوم چې باندې کلیک کوم دلته ماته آپشن راغی وای پوسټ ایډ نو زه کوم زه خو اوس خرڅول کوم او غستل کوم کنه نو زه مطلب دوه آپشن دي نو زه خو يم چې زما سره 100 ډالر دي دا زه خرڅوم په خپل ریټ خرڅوم ها ګوره دا بای دی او سیل دی نو چې زه خرڅوم نو زه به سیل وام صحیح ده زه چې سیل وام نو سیل به وام دلته کې به راشم دا دویم نمبر آپشن نه ود پیټ په دې کې به سلیکټ کړئ پاکستاني روپۍ او که تاسو افغانیان یې نو افغانستاني روپۍ کو پکې هغه به سلیکټ کړئ ټیک ده یار بل ملک یا دوبۍ کې یا هر ځای کې هغه به سلیکټ کو ټیک شو دا ما هغه سلیکټ کو وس ما ته دویمه آپشن دلته راځي
وای دا ته پلوټ خرڅې که پیکس پلوټ او پیکس دا دی که نه دیو دا ریټونه چینج کېږي را چینج کېږي لکه دا تاسو کې لیدلي یو ایس ډي ټي ریټ چې دی هغه چینج کېږي را چینج کېږي په مخه نو موږ وایو چې دا پلوټ کې کوو نو دا په مخه چینج کېږي را چینج کېږي د 206 والا او 208 په منځ کې به دی ګرځي را ګرځي هر ټایم ښه نو زه چې دا پیکس زه ږدم زه چې په یو ریټ خرڅوم دی ما ته وایي ته 206 اخرنی ریټ لکه مطلب په دې ایوریج کم پرایس چې دی 206.50 دی او ټول نه کم کس چې خرڅوي هغه په 208 باندې په 208 باندې صحیح ده یعنی 208 اخرنی غټ پرایس دی نو زه اوس ګورم راځئ ایکچولی زو هلته دې ځای ته بیا راشو چې پرایسونه څه وایي صحیح ده هلته نو موږ پرایس هم کنفرم کوو زه دې ځای نه دغه شم دا کویټ ښه زه دلته راشم هوم ته نو بای کولو کې زه وګورم بای زه خرڅوم که نه په بای کې چې دی که نه دا خو چې زه اول د مرچنټ ټول کولاو کوم نو مرچنټ په څه ریټ کې دی مرچنټ دی په 208.40 باندې لکه خرڅوي خپلې ډالر یې لکه د ریټ ډېر تیز دی خو دی مرچنټ دی که نه د اکاونټ چې دی هغه ویریفایډ دی نو زه به دا ووایم ګورئ چې دلته کې اوس څونه کسان دي ښه دا د ټول نه دغه چې دی که نه په دې کې 208 دی نو که زه دی بیټ کوم نو زه به 207.99 ولګوم صحیح ده که زه یم چې زه دنه ډېر خو د ده کې یو اپشن دی دی وایي زه 38,000 روپونه کم نه علم نو کیدای شي چې موږ کم ولګوو زموږ هغه به ډېر زر خرڅېږي او که تاسو خپل ګران هم خرڅوئ نو صحیح شو ګران هم خرڅولی شئ اوس راځئ اوس موږ ته پرایس پته ورغی پوسټ ایډ زه اوس هغه اپشن دوباره ووایم سیل کومه صحیح ده زه خرڅومه ښه دلته کې زه پاکستاني روپیز سلیکټ کړم PKR اوکې پیکس شو پرایس زه وایم چې دا زه څه کومه په 208 یې کره کومه لکه هغه کس هم په 208 خرڅوي زه په 208.00 صحیح شو 208 شو ښه اوس ګورې دا به زما نه په لږ ساعت کې خرڅ شوي ځکه ما پرایس داسې ولګوو که نه چې دا په ټاپ باندې دی دا زه ګران هم خرڅولی شم زه 215 لګومه ما ته په قلاره باندې لږ اډرونه راځي خو 208 زه وایم چې ډېر زر به خرڅېږي 208 ما ولګوو ښه نیکسټ پکې سیچل بو کې نیکسټ 208 مې پرایس ولګاو نیکسټ شوې اوس دا یو نه دی دا اپشن دلته کې که ستا سره 100 ډالر نه کم وي نو دی دل نه خرڅوي نو 100 ډالر به ستاسو سره لازمي زما سره 100 دي صحیح شو دلته کې زه وایم چې ما ته اډر د څونه راځي زه وایم چې یاره اډر دی ما ته د 1000 روپونه کم نه راځي خیال دی 1000 روپۍ مطلب دغه دی د 1000 نه والا زه وایم چې د څو پورې د اډر لیمټ چې دی که نه هغه د 1000 نه والا اویلیبل چې څونه دي نو زه وایم چې د 5000 پورې دی ما ته اډر راځي صحیح ده په دې ټولو کې لکه زما ټوټل پیسې څو راځي 20800 روپۍ راځي که نه نو زه وایم چې زما د دغه نه والا 1000 نه والا د 5000 پورې اډر ما ته راځي ښه دلته کې به زه خپل دا کراس کوم چې په دې پوه کوم زما دا ایډ دی الریډي دلته کې به دا اپشن راشي چې پیمنټ میتھډ نو تاسو به خپل پیمنټ میتھډ ایډ کړئ چې ما ته به په بینک هم پیسې راځي زه یو اپشن دا ورکوم بل اپشن زه دا ورکوم یو بینک والا شو بل زه وایم چې ما ته دې راځي په ایزي پیسه باندې صحیح شو دا دوه اپشنه ما ورکړو نو یوزر ته دوه اپشنه دغه شو دا دریم نمبر خبره ده چې د دې ټایم به څونه دا ستا دا ټرانزیکشن به ختمېږي به څونه ټایم کې زه چې په 30 منټ کې که ما ریپلای ورنه کړه ختمېږي دی نو دا وشو دا لاندې اپشن یې نه ریزروډ پیس یعنی که تاسو دا کوئ نو ستاسو نه به یو ریزروډ پیس وي هغې ته بایننس کې مطلب 0.10 USDT نو لکه دغه پاکستانی تقریبا 10-20 روپۍ به ستاسو نه ریزروډ کېښودی شي په دې کې ښه اوس په نیکسټ کې صحیح شو چې نیکسټ دی کو نو دلته کې ټرمز اپشنل راځي ټرمز اپشنل مطلب دا چې لکه تا هغه ته څه قصې ولیکې چې مطلب دا ټرمز دی ته ما ته خپلې آی ډۍ نه پیسې رالیږې په ټایم کې به رالیږې هغه ته دلته لیکلی شي صحیح شو هغه اکثر چې موږ ته بره شو کېږي اے ټو ریپلای نه ده اے ټو ریپلای کې به تاسو ولیکئ چې آی ایم online okay I am online kindly send payment okay لکه زه اوس خبرې لیکم kindly send payment if I didn't reply زه اوس دته خبرې لیکم reply within 4 minutes so kindly call me or WhatsApp me on my this number okay number صحیح نمبر لپاره به هیش ولګوم او دلته کې به خپل نمبر ولیکم ګوره +92 صحیح شو 342 391 3368 صحیح شو ما اوس خپل نمبر دې ورکو نو دی به څه وشي
مطلب هغه ته به دا میسج اتوماتیکلی ځي او هغه به هلته کې دغه لګوي او بیا به موږ ته مطلب کو زما والا په 4 منټ کې ریپلی ونه کړه نو هغه ماته بیا کال کوي. نو دا یو ښه آپشن دی چې تاسو کال ورکوئ ځکه دې د لاسه به ستاسو اکاونټ باندې څوک ریپورټ نه کوي بیا. او دا به آنلاین یعنې که تاسو اوس دا آنلاین کوئ نو دلته به پوسټ ووایي دا به آنلاین شي. ګورئ چې آنلاین شو ګورئ دا اوس چې ما ډن وو دی به تللی اوس به ما ته ریکویسټ را شروع شوي ډایرکټ خو زه ترې لږې خرڅوم نو هسې ډن به ووایم نو زه یو 40-50 ډالر خرڅوم کم چې مطلب زما پرافټ وي نو زه هغه خرڅوم. صحیح ده ښه دا ما ووایو دا پوسټ شو. اوس زه راځم هلته ما ټریډ لګولی و چې هغه لږ چک کړو چې څونه تللی دی. ښه راغلی دی زه صحیح ده صحیح شو. اوس نو په دې باندې ما تاسو پوه کړئ دغه پروسس دی په دې کې نور څه هېڅ هم نشته. انشاءالله تعالی پوه شوي وئ پرې. امید کوم چې مطلب څه نیکسټ داسې څه خبره وي نو تاسو ما سره شیر کوئ زه به په هغې ویډیو جوړوم. الله حافظ.